بهرنیان د نشي توکو پر ضد د مبارزې پر ځای د دې پدیدې د قاچاق ترشا لاس لري. د ولسي جرګې غړي وایي برېټانیا او متحده ایالات په افغانستان کې د مخدره موادو لکه تولید او قاچاق څخه هر کال میلیاردونه ډالر ترلاسه کوي، خو د کورنیو چارو او نشي توکو پر ضد د مبارزې وزیران وایي د مخدره موادو د له منځه وړلو لپاره د افغان حکومت امکانات لږ دي او دغه مبارزه نړیوالې همغږۍ ته اړتیا لري. اوس پوښتنه دا ده، کله چې بهرنیان د نشي توکو په تولید او قاچاق کې لاس ولري، نو د دې شومې ښکارندې پر ضد مبارزه څه معنی؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خپرونه ګورئ. په نن کې به په افغانستان کې د نشي توکو په کر، قاچاق او تولید چارو کې د بهرنیانو د لاس لرلو بېلابېل اړخونه وڅېړو. پر موضوع به راسره دوه درانه میلمانه باس وکړي. د ولسي جرګې د نشي توکو سره د مبارزې کمیسیون غړی چمن شاه اعتمادي او د هلمند مدني فعال اغا محمد قریشی ستړي مشه. اعتمادي صاحب، کله تاسو پیل کوم، کله چې په افغانستان کې د نشي توکو د کر، قاچاق او تولید تر شا بهرنیان وي، نو پر ضد به مبارزه نتیجه ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، متشکر شما و سلام خدمت بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز و همچنین همکاری حاضر در میز. خارجی ها وقتی وارد افغانستان شدن با دو سه شعار بسیار زیبا و دهان پرکن آمدن، وارد افغانستان شدن، گفتن که ما آمدیم برای نابودی تروریسم، برای نابودی مواد مخدر و ایجاد حکومتداری خوب و یک دو سه مورد دیگه، که بعد از 15 سال ما شاهد این هستیم که تروریسم هم از بین نرفت در افغانستان متاسفانه. از طرف هم حکومت داری خوب که میبینیم اوضاع امر حکومت داری را که ما از یک ریاست جمهوری به دو ریاست جمهوری به حکومت وحدت ملی رسیدیم. بحث مواد مخدر هم متاسفانه در پیوند به این دو موضوع دیگه روز به روز شیوه مبارزه با او، نحوه کشت و کار با او پیچیده تر شده میرود. از طرف هم در آمار و گزارش ها میشنویم که امسال ما بالای 40% متاسفانه در حوزه کشت رشد داشته ایم. این نشان می دهد که هم خارجی ها در امر مبارزه با مخدر ناکام بودند و هم داخلی ها. استجواب های پارلمان افغانستان یا ولسی جرگه مخصوصا همیشه تقریبا جواب های کلیدی تکراری و کلیشه ای را به همراه داشته است. یعنی هیچ مسئولی در حوزه مبارزه با مواد مخدر آنچنان که واقعیت های موجودی افغانستان و امر مبارزه با مواد مخدر اقتضا دارد متاسفانه جواب نمی دهد، بلکه بهانه گیری، انداختن برف بام خود به بام دیگران را اشاره می کنند. مثلا در تازه ترین استجوابی که صورت گرفته است، مسئولین مواد مخدر افغانستان می گویند خارجی ها در امر مواد مخدر یا در رشد مواد مخدر سهم دارند. در این که ما شکی نداریم که خارجی ها در این موضوع دخالت دارن، نقش دارن، سهم دارن، حتی مافیای بین المللی توسط اینها سپورت می شوند. اما بحث اساسی این است که مسئولین مبارزه با مواد مخدر با مشکلات داخلی یا با مافیای داخلی چقدر موفقیت به دست آوردن، اینها چقدر پلیس خاص مواد مخدر را تربیت کردن، اینها چقدر به اصطلاح اما قوه قضائیه خاصه مبارزه با مواد مخدر تقویت کردن، اینها چقدر با فساد اداری که در مسئله مواد مخدر وجود دارد مبارزه کردن، اینها چقدر در ایجاد یک رهبری واحد برای امر مبارزه با مواد مخدر تلاش کردن. شما ببینید کمیسیونی هست دارای 12 عضو بود، حالا قرار است 24 عضو پیدا کنه، کمیسیون عالی مبارزه با مواد مخدر. کمیسیون عالی مبارزه با مواد مخدر که در رأس یا یک از معاونین رئیس جمهور است سالانه یک جلسه هم ندارد، یک جلسه عمومی برگزار نمی نمایند تا ختمش مبارزه با مواد مخدر و مفاسد و مصالح امر مبارزه با مواد مخدر ارزیابی و بررسی نمایند. اعتمادی صاحب، یو خدا مسئله چی په کور د نن مافیایی ډلې د نشي توکو په کار او قاچاق او د دې په پروسس کې لاس لري، هغه یو موضوع ده یو باسته. بل مسئله چې تاسو مرته اشاره وکړه، د امریکا په مشرۍ افغانستان د بهرنیانو راتګ یو هدف دا هم ویل کېده چې دوی نشي توکي لمینځ وړي، ولې اوس ویل کېږي چې بهرنیان نشه یي توکو ته وده ورکوي؟ فکر نه کوي چې دغه هدف برعکس و؟ آنچه که تا هنوز عملا به اثبات رسیده است، ما در هر سه حوزه گفتم که در هر سه حوزه به جای اینکه به او اهداف تعیین شده نزدیک شده باشیم، دور شده ایم.
شما ببینید در حکومت داری خوب ما چقدر موفقیت به دست آورده ایم، هیچ موفقیتی به دست نآورده ایم. تازه یک سری ضررها و زیانهای از حکومت داری به اصطلاح خوب، نه اینکه خوب، با آید حال مردم افغانستان شده. بس تروریسم هم چنین قضیه برعکس است. در بحث مبارزه با مخدر هم دقیقاً قضیه برعکس شده. ما به جای اینکه پیشرفت کنیم به سوی مبارزه با مخدر، سطح زمینهای زیر کشت کم شود، مردم تعداد معتادان ما به اصطلاح کم شود، از اون طرف هم میزان قاچاق بری ها یا صدور و تولید مواد مخدر کم شود، ما سال به سال هم سطح زمین های زیر کشت زیاد می شود، هم تعداد معتادان ما از 500 هزار و 1 میلیون به 3 میلیون می رسد، و از طرف هم صدور مواد مخدر و تولید مواد مخدر هم در افغانستان روز به روز و سال به سال بیشتر شده است. یعنی همون نتیجه برعکس. یعنی ایوه مسئله دام ده چی ولسی جرگی تا ده کورنه چار وزیر و ده نشته که پرزید مبارزی وزیر ده خبر وکره چی نشه تو که و نریوال پدیده و پدی برخه که ده نریوال و همغگی دیر مهمه ده، یوازې په دې خبره باندې دوی اکتفا وکړه. فکر نه کوي چې دوی ته اړینه ده چې دوی باید ولس ته واضح ووایي چې بهرنیان نه یوازې دا چې په دې برخه کې مرسته او همغږي نه کوي، بلکې دوی خپله رشد ورکوي. مشکل اساسی همین است. در افغانستان متاسفانه باب شده است که همیشه همه مسائل و مشکلات به صورت مبهم گفته می شود. یعنی هیچ مقامی در افغانستان نیست توانایی گفتن صریح اسمی کسایی که نسبت به امنیت مضر است بگوید، نسبت به مواد مخدر مضر است بگوید، نسبت به اموال عمومی ظلم و ستم می نماید اینها را علنی بگوید. مثلا فرض کن کسی می آید متهم می کند خارجی ها را. کدام خارجی؟ حداقل شما مقام مسئول مطلع اجرایی باید بگویید که آمریکا یا انگلیس یا ایران یا پاکستان، هر کسی که است. یا کسی میآید مثلا کابینه را متهم میکند که بعضی از مقامات عالی یا کابینه دست دارد به رشد مواد مخدر. خب مشخصا بگو کدام کابینه. ما 24 تا 30 تا به اصطلاح اعضای کابینه داریم. لویسارانوال هست، قاضی هست، وکیل هست، وزیر هست. وزیرم که در میان 24 تا وزیر یک وزیر حتما این کار انجام میداد، ولی هیچ کس نیست که بالاخره با صراحت بیاید این موضوع ها رو برای مردم شفاف بگوید تا واضح شود که مشکل مواد مخدر با کی هست و با کی باید مبارزه صورت بگیرد. من نه اعتمادی سب تاستو بیام را گرزم قریشی سب کله چې امریکا او برجانیا په افغانستان کې د نشیتو کو د کر او قاچاق ترشا لاس ولري، نو په هلمند کې به نشیتو کې څنګه ورکیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب تاسو ته، محترم وکیل صاحب ته، تلویزیون کتونکو ته سلام. ارتیا دا چې یو وړه مقدمه ولورغه دا چې نړیواله ټولنه رښتیا هم افغانستان ته شکل راتله، هم دا شوارونه وي چې په افغانستان کې باندې شل بندینګ یا دلته د حکومت جوړون لپاره د نشه یي توکو او تروریزم او د سنور مسایل پر وړاندې باندې مبارزه کوي. دغه پیسې چې دوی افغانستان ته راوړلې وړې برخه د دې لپاره وي چې په افغانستان کې به د نشه یي توکو د مخنیوي لپاره مصرف کړي. لبد مرغه چې په افغانستان کې دغه موضوع په یو ډول اختلاس باندې واوښتل، په فساد باندې واوښتل. تاسو شاهد یاست چې په 2002 کې نړیوالې ټولنې چې کومې پیسې افغانستان ته راوړلې هغه د ډالرو په شکل باندې په مافیا ته ورکول کېدلې، هغه مشران ته ورکول کېدلې چې هغوی د کروندګرو پر سر باندې دغه موکاست. د مثال په توګه زه یو وړوکی مثال درته وایم، د مارجی په ولسوالۍ کې یا د ندالی په ولسوالۍ کې یا د ناوی په ولسوالۍ کې په هلمند کې چې کله د کروندګرو څخه غوښتنه کېدل چې تاسو تریاک مګرې، د هر جریب تریاکو پر سر باندې به د کال تاسو ته $200 درکول کېږي، هماغه پیسې د هغه ځای ځایي مشرانو جیبونو ته تللی او په دې کې ډېر غټ اختلاس وسو. او د دې کمیسیون په راس کې چې په هغه وخت کې د مالیه وزارت هم د زموږ تاسو اوسنۍ ولسمشر په راس کې وو، چې دا په اصل کې یو بنسټیز کار نه و، بلکې د یو بدیل په توګه رول ونه روبوي، بلکې د نشي توکو لپاره نور هم لار هواره کړ چې نشي توکي اضافه سول. دا چې اوس په دې ورستوي کې دا ادعا کیږي چې نړیوال د نشي توکو په برخه کې لاس لري یا د خپل ګټه باندې کار ځنی اخلي. دا کېدای شي داسې یو اساسي مرجع دا خبره وکړي چې هغه سند پلاس کې ولري، خو موږ چې په سترګو باندې وینو هغه دغه دی چې زما وکیل، زما مشر، زما د حکومت چارواکي، زما نظامی چارواکي عملا په نشي توکو کې شکیل دي. دلیل یې دا دی هغه اداره چې د نشي توکو پر وړاندې باید د مبارزې اداره یاد سي، یا هغه کمیسیون چې د نشي توکو پر وړاندې باید مبارزه وکړي چې په کال کې یو ناس نه کوي، په داسې یو هیواد کې چې د ټولو نړۍ په کچه باندې تر ټولو زیات نشي توکي تولیدي، او داسې یو ولایت لکه هلمند چې تاسو یادونه ورته وکړل چې د نړۍ په کچه باندې تر ټولو زیات نشي توکي تولیدي، هیڅ یو اساسي او بنسټیز حل لار ورته پیدا نه شو چې د نشي توکو مخه ونیسي. که موږ دا وایو چې ایران او پاکستان او د سیمې هیوادونو په دې کې لاس ولري، دا بالکل
کدا سی مرتاسی یو ترجیح ورکو کدا سی د طالبانو شتون هلته د جګړې شتون هلته او د منابع شتون چې د منابع په سر کې د نشي تو کرزي هم دا دلیل ثابت دلیل وي چې تاسو د خبر سره موافقه نه لرئ چې بهرنیان د نشي تو کو په زده مبارزه پر ځای د دې ترشا لاس لري د قاچاق او د کرو تولید یعنی دلته په لولا ساتول کیږي چې باید نشي تو کې وکړل شي بیا دوی ورسته په خپل موټرو کې دلته خام مواد راوړي او دلته پروسس کې چې په افغانستان کې خام مواد نشته خو ښکار خبره چې بهرنیان په موټرو کې راځي دلته پروسس کیږي تاسو دې خبر سره موافقه نه لرئ شاکر صاحب یو څه عقلاني بسړی دا بحث وکي لومړی څوک چې تریا کوي هغه افغان دی افغانستان په خاوره کې کوي څوک چې د تریا کو د مخنیوي لپاره کمپای کوي هغه افغان دی څوک چې د تریا کو د مخنیوي پر وړاندې باندې ک د ولسی جرګې په برخه کې دی ک د وزیرانو شورا په کچه باندې چې پراس کې د ولسمشر مرستيال دی هغه یو افغان دی هغه څوک چې د نشي توکو څخه عملاً چې موږ تاسو موجوده وینو هغه ټول افغانان نشي راشي تاسو به د پولیس شرخي په زندان کې د افغانستان په ټولو زندانونو کې یو بهرنی ونه نشي پښین شي توک باندې ګرځوي او بلته زندان وي بس د ټول سندونو ته په کتو سره نو باید پر دې اعتراف وکړي هغه خونه نیول کی یعنی هدف دلته دا دی چې زما وزیر له بهرنی سره پټ لاس ونه لري چې زما حکومت له وزیر له بهرنی سره پټ لاس ونه لري هیڅ کله بهرنی نس کولای چې په افغانستان کې او یا طالب د سیمه دنه داسې کړي او داسې مافي کړي شته چې بهرنیانو ته د لاره هواره کړي د چې دوی په افغانستان کې د نشي توکو د لمنځه وړلو په ځای نشي توکي تقویه کړي خود تاسو وګورئ تاسو د مافیا تعریف څنګه کوي مافیا د نشي توکو له محصولات او سلیشتینو څخه پرته هیڅ کله ژوند نشي کولی پنځه ورځې هم ژوند نشي کولی که په افغانستان کې د نشي توکو بستر اوار نه وای نو به مافیا دلته ژوند نشي کولی تاسو یو څه وخت وړاندې د هلمند امنیه کمانډر خبري واوریدل چې د ایران سپای پاسداران او هغه کسان چې په نظامی پولیسه پولیسات دي هغه یوازې او یوازې د نشي توکو د قاچاق لپاره هم دلته ګمارل سوي دي او د افغانستان او خصوصا د هلمند قاچاق لپاره کار کوي او جګړه هم د امنیه لپاره تل ساتلې موږ تاسو په دې ورستۍ کې وینو چې په هلمند کې څه تریاک ټول سوي وي چې په کلو باندې کې شتون درلود د اندی لپاره ډیره تودا او ډیره قوي جګړه وسوله هغه نشي توکل کلو باندې سو وته تاسو پښتنه وکي چې په هلمند کې په شمالي ولسوالیو کې څومره ډیره د هیروینو فابریکې دي دغه نشي توکي چې افغانستان څخه وځي پر کوم لارې وځي او څوک باسي دا ټول هغه مسایل دي چې د نشي توک پر وړاندې د مبارزه کمیسون افغان حکومت د قانون په چوکاټ کې مسؤلیت لري کومش تاسو د اولس پر وړاندې باندې خبره کو اولس د اولس پر وړاندې باندې د امریکا سفارت د برتانی سفارت یا د نړیوال ټولنه جواب دی نه په قانون کې زموږ تاسو اساسي مسؤلیت د حکومت په غاړه ده د حکومت باید جواب وونکې افغان حکومت ته په دې برخه کې اړوند مسؤلین دي ولی مخکیم چې دا پښتنه مطرح شو دا په افغانستان ته بهرنیان یو هدف دا و چې په افغانستان کې بنت نشي تو کې لمن زوري تاسو ګورئ چې په 35 سکرون کې افغانستان کې دلته بهرنیان وو دلته مختلف فعالیتونه کول په جګړه کې ولی دغه هدف ته په زیاده چې ورسیږي سرچپه شو خبره څو ماما وی دلته موجود دي هغه دا چې خپل د امریکا یو ډیر لوړ پړی ډیپلوماټ جیمز ډوبینز چې په هغه لومړی کې په بن کانفرنس کې هم د ګډون لار هغه په خپل اثر کې په ډیرو سرګندو ټکو لیکي چې امریکا او نړیواله ټولنه په افغانستان کې په ملت جوړونه یا دولت جوړونه چې نیشن بلډینګ ورته په دې کې ناکام شوی دی یو دوهمه خبره دا ده چې یو دقیق او مستند خبره وي چې موږ تاسو پرمیز باندې کوو سبا جواب ورکړی شو یو داسې خبرې او یو داسې یعنی پیتاوی خبرې چې موږ تاسو په ځینې مسایلو کې اورو وایي چې امریکا په خپل ملک کې چې کوم بریدونه وکړه د دې لپاره وکړه چې افغانستان باندې د برید لار جوړه کړي او یو داسې خبرې کیږي چې د دوهمې نړیوال جګړې وروسته چې اودلف هټلر امریکایانو استخباراتو بوت په ارجنټاین کې ژوند کوي او بل اخر څو کال ژوند کړی هلته اولادونه زیږیدل یعنی دا ټول هغه مسایل دي چې تاسو اوس پورې لا یوازې او یوازې د اپوهاتو په توګه باندې پاتې دي خو مستند شي دا دی چې نړیواله ټولنه د امریکا په مشرۍ باندې چې افغانستان تراله دوی د تروریزم پر وړاندې د مبارزې د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې او په افغانستان کې د فساد د مخنیوي او د یو شو حکومت جوړولو په برخه کې ناکام شوی دي دا د اروپا خلګ مني دا د امریکا خلګ مني دا د امریکا سفارت چې تاسو ورسې دوی هم دا خبر مني ناتو یې هم مني اوس اساسي خبره دا ده چې آیا نړیوال مستقیما په نشي توکو کې کلاس لري کیا د دې لپاره نه افغان حکومت سند وړاندې کولای شي او نه هم نړیوال ټولنه ته دا اوس پوری په دې باندې غور کړی دي ملل متحد د یو منځګړي په توګه چې په افغانستان کې اوسېږي تر دا اوسه پوری ولی پر دې باندې ستل پټ کړی کله چې شی موجود وي ولی دا سی یو سند نه وړاندې کی ولی افغان حکومت دا سی یو سند نه وړاندې کی ولی ولسی جرګه یا پټوله کې مشرانو جرګه یا پټوله کې ملي شورا د یو ستر تقنینی ارګان په توګه باندې دغه شواهد چې وکیل وایي ولی د یو کمیټې لوري د یو قوي مکتوب یا یو قوي سند لوري نه وړاندې کی چې هغه ملک ترغاړي ونیو ځکه وکیل صاحب شي ویل موږ تاسو وایي چې د دولتي چارواکي په نشیتو کلاس لري کوم وزیر کومه اداره کومه نړیواله ټولنه د نړیوال ټولنې کوم ارګان
زه په دې باندې ډاډه یم چې د نړیوال ټولنې په جامعه کې به افغانستان ته ډیر داسي کمپنیانی داسي انجوګانی او داسي هیوادونه راغلي وشته خو د خپل منفي اهداف لپاره کار کوي. تاسو لید بلک واټر چې عراق ته تللی په عراق کې څو ناورین جوړ کړي او بل اخر خپل د امریکا کانګرس له بلک واټر څخه خوشاله نه و د بلک واټر باندې نیوکه کوله او هغه د قانون میسر کښول او چانه سره کښول. خپل د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او د پینټاګون تر مابین څومره غټه فاصله د نظریاتو موجوده و او یا د بش د ادارې او د اوباما د ادارې تر مابین څومره یا د نو محافظه کارانو یا د دوی د خپل ګوندون تر مابین څومره غټ اختلاف موجود دی. دا شان مسائل ستا زپدې رډای چې افغانستان ته داسي کمپنیان راغلي وي داسي اورګانونه راغلي وي چې هغه د نشي توکو د تقویې لپاره کار کوي. خو پر دې هم سترګنه پټیج د اروپا اتحادې په چیر باندې ځینې سفارتونه په افغانستان کې د نشي توکو د کار د مخنیوي لپاره کار کړی دی. هغه د دې بوټي د نابودول لپاره کار کوي ولي کوي هغه په دې خطر باندې کوي چې په نړیواله کچه باندې سبا ورځ د دغه ځای نشي توکي او د بوټو لامل لا ستونزه د دوی بچو ته درېږي. اعتمادي صاحب یو مسله چې قریش صاحب مطرح کړ چې وکیلان او د افغان حکومت سره داسې شواهد او اسناد نشته چې ګواکې مستقیمه دي بهرنیان په افغانستان کې د نشي توکو په کار او قاچاق لاس ولري نو کچېری دوی سره سند نشته د کوم سند لمخه وکیلان دا خبره کوي چې بهرنیان په افغانستان کې په نشي توکو کې خکیل دي. ببینید هر کار رای یا هر سند و مدرک قرار است برای اثبات یک جرمی یک جنایتی را اشود اول اینکه پروسیجر خاص خودش دارد دوم اینکه منابع و نهادهای مربوطه خاص خودش را دارد. ولسی جرګه من حیث یک نهاد تقنینی یک ارگان نظارتی که بر افعال و کارکردهای حکومت حیثیت نظارتی را دارد میتواند اعتراضهای خودش را خواستهای مردم را به نحو شفاف و برجسته مطرح نماید. اما در این که نام کسی را یا کدام سندی را علنا در محضر رسانه ها به نام بر علیه کدام ارگانی حالا چه داخلی باشه چه خارجی ارائه بدهد این صلاحیت را ندارد مگر اینکه بالاخره به صورت نشست های مخفیانه یا غیر رسانه‌ای با نهادهای عدلی و قضایی داشته باشد که اونجا به حیث یک تبادل نظر کمک د ولسی جرګې د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې کمیسیون غړیتوب لري. آیا ستاسو په کمیسیون کې یا تاسو سره د قصې سند او شواهد شته چې تاسو یې وړاندې کړئ چې په هغه کې د بهرنیان په نشي توکو کې لاس ولري؟ در کمیسیون مبارزه با مواد مخدر ولسی جرګه که البته امسال یک مقدار وسیع‌تر هم شد، صحت و تربیت بدنی و جوانان هم با او ادغام شد، هم با اعضای بیشتر و توانایی و ظرفیت بیشتر با توجه به سابقه و کارکرد 5 ساله ای دورش، اسنادهای مختلفی در کمیسیون وجود دارد مبنی بر دخالت داشتن مقامات عالیه داخلی و خارجی و دستگیری از مافیای بین المللی داخلی و خارجی و از طرف هم چگونه آزاد شدن اینها متاسفانه بدون پیگیری قضایی و عدلی در زودترین اوقات با پرداخت پولهای بسیار کلان و گزاف در رابطه با آزادی مافیای بین المللی. اینها همش در کمیسیون مبارزه علیه مواد مخدر ولسی جرګه وجود دارد اما کمیسیون صلاحیت ارائه آن را به رسانه ها ندارد مگر اینکه به نهادهای عدلی و قضایی. در صلاحیت سوک لری صلاحیت مال نهادهای عدلی و قضایی و قوه اجرائیه است که متاسفانه قوه اجرائیه هم به دلیلی مشکلات داخلی که وجود دارد و از طرف هم دخیل بودن بعضیشان در امر قاچاق مواد مخدر یا متهم بودنشان در امر قاچاق مواد مخدر اینها هم او جرأت و توانایی استادن در مقابل این کسان رو داشت. ډیر شمیر وکیلان دا مسله یادوي چې بهرنیان د نشي توکو په کار او قاچاق کې لاس لري. فکر نه کوي چې د امدی وکیلانو مې وړه برخه ام دغه بهرنیان د امدوی وکیلان د لارې په افغانستان کې نشي توکو ته لاره هواروي؟ اولا ګر حکم شوه چې مست گیرن در شهر هر آنچه هست گیرن. متاسفانه طبقه لایه های زخیم فساد در افغانستان آنچنان فراوان شده است که توانایی تشخیص یا توانایی دستگیری یک فرد مفسد را در حکومت وجود ندارد. به دلیل اینکه اگر قرار شود یک شخص مفسد گرفتار شود و به جزای اعمالش سپرده شود
میاد اینجا از پایین ترین اداره حکومت تا عالی ترین مقام حکومت در ارتباط میشه با مقام مسئول که این آدم باید رها شود، آزاد شود و مشکلی ندارد با صد واسطه، همچنان که در به اصطلاح تقرر یک نفر صد ها واسطه وجود دارد، در آزادی یک نفر از زندان، آزادی یک نفر نه، یک کسی که مستند بر اساس اسناد و مدرک، ضبط صوت، تصویر برداری، اسنادی کاغذی دیگه ثابت شده که اینمی آدم متهم است و مفسد است، اینمی آدم آزاد میشه. اعتمادی صاحب، یه مسئله چه تیر روز در ولسی جرګه په غونډه که هم مطرح شده سی ویلکی چه په افغانستان که دنش توکو کار و تولید و قاچاق دا یو غیر قانونی امر ده، دا سی ویل شول چه د همدغه قانون په اساس افغانستان د نشي توکو قرباني دی، ولی ګټه په میلیاردونو ډالره بهرنیانو ته رسیږي. نو داسې پیشنهاد هم شته چې که چېرې په افغانستان کې د نشي توکو کار او یعنی کښتې قانوني شي، نو ښایي ډېره ګټه افغانانو ته ورسیږي. دقیقا دغسې یو مسله هم په ولسي جرګه کې مطرح شوې ده. دقیقا تمامی مسائلی که در جاهای دیگه مطرح میشه در ولسی جرگه هم مطرح میشه و ولسی جرگه از سازوکار این مسائل هم مطلع هست. ببینید در قانون خیلی چیزها آمده، متاسفانه یکی از عواملی که ما نتانستیم تا هنوز امر مبارزه با مواد مخدر به درستی به پیش ببریم، حداقل در بخش داخل بحثی بوده است که ما نتانستیم به قانون عمل کنیم، چه قانون اساسی چه سایر قوانینی که در کشور نافذ هست. خیلی ها بر اساس پارتی بازی از دام قانون فرار کردن، خیلی ها به خاطر به اصطلاح توانایی و زور اصلا به چنگ قانون نتوانستن، نشده است که اونها گرفتار بیاید. بنابراین ضعف از قانون نبوده است در افغانستان، بلکه ضعف از مجریان قانون بوده است. تاسو فکر کوئ چه که چیرې په افغانستان که نشی تو کو کارت قانونیت ورکړی شي، په زیاده چې افغانستان قربانی شي، ګټه به ورته ولري؟ ببینید تمامی هزینه‌هایی که جهان تا هنوز در امر مبارزه با مخدر برای افغانستان کرده شاید بیش از یک میلیارد دلار نشود، اما سودی که حاصل می‌شود از مواد مخدر به شکل قاچاقش بر اساس برآوردها بین 70 میلیارد سالانه تا 100 میلیارد است و دنیا امروز به هیچ عنوان قانع نخواهد شد که این سود سرشار را به مردم افغانستان یا به غیر از مافیا تحویل بده. بنابراین همیشه تلاش میکنه که جلوی کشتی قانونمند شدن تریاک را در افغانستان یا سایر مواد مخدر در افغانستان بگیره. دیگه توانایی یک میلیارد. لدغه فرضی سره موافقی؟ لدغه فرضی سره چی په افغانستان کې د نشي توکو ته قانونیت ورکړل شي؟ بحث قانونی شدن و بحث عدم قانونی شدنش البته یک مشکلات و ملاحظات خودش را دارد، به لحاظ احکام اسلامی، به لحاظ قوانین شرعی که در کشور وجود دارد، اما به یک نحو باید این مشکلات و این پرابلم و حل شود، هم به لحاظ دینی و اسلامی اش، هم به لحاظ سیاسی. و ما نه اعتماد سه باز جنبندی که په دې پوښتنه چې تاسو د ولسی جرګې د نشي توکو پر ضد د مبارزې کمیسیون غړیتوب لرئ، تاسو پیشنهاد څه ده چې څه ډول په افغانستان کې نشي توکو به لاخره له منځه وړل کېدای شي؟ اگر ما میخواهیم، اگر حکومت افغانستان میخواهد که امر مبارزه با مواد مخدر به سامان شود، به سه چهار نکته اساسی باید توجه نماید. یک، پلیس خاص مبارزه با مواد مخدر تشکیل شود، اما مرکز عدلی و قضایی به شدت تقویت شود و جلوی انحراف اونها هم گرفته شود. اداره رهبری واحد ایجاد شود برای مبارزه با مواد مخدر. متاسفانه شما دیدین که تا هنوز امر به مبارزه با مواد مخدر را وزارت مواد مخدر، معاینت وزارت داخله، وزارت صحت عامه، وزارت کشاورزی و وزارت کار و امور اجتماعی به عهده دارد. یعنی پنج وزارتی که هیچ به زبان هم دیگر نمیفهمند. یعنی ها امر مبارزه با مواد مخدر اینها یک کاغذ حداقل 3 ماه 4 ماه در ادارات دست به دست می شود تا تل محتر یک پلیس مبارزه با مخدر تامین شود یا بیتری محتر درست شود یا برای اونها پول پرداخت شود تا بروند محمی خشخاش نمایند. فساد اداری باید از بین برود. این 3-4 نکته اگر از بین رفت، ما حداقل به لحاظ داخلی امر به مرز مواد مخدر را با موفقیت سپری کرده ایم. او زمان نوبت میرسه که با خارجی ها چی تعامل کنیم. من اعتماد سب او قریش سب که تاسم در بس در جنبندی پا توگارتو وی چی چرا ول شونی در پا افغانستان که در نشی تو کو سرا پا صحیح مبارزه وشی؟ بلکل یو ارتیا دا چې ترجمبرندې وړاندې یو شته اشاره وکړه، هغه دا چې په تر 1990 کال وړاندې مشتاس شاهد چې پاکستان همدغه چې افغانستان نن ورځ نشي توکو کار پر غاړه پر سر اخیستي،
همدا تریاک په پاکستان کې همدغه سرای جو همدغه سیانی په ملیونونو ټنه تریاک هر کال ته تولیدل. لنونه سو نو یم کال راوسته پاکستان حکومت خصوصا نظامی ادارې کوشش وکړي چې دغه نشیتو کې مخاوني سی او په پاکستان کې دغه په دغه برخې اصلاحات راولي. لنونه سو نو یم کال راوسته د دې تو کې کار او د دې تو کې راولې جدول سول زموږ تاسو جنوبي ولایتونو په پاکستان کې رایکس د 1998 کال وروسته بیا تر 2001 کال پورې دلته نه برتانیا موجوده و نه امریکایان موجوده، هیڅ هغه نړیوال هیوادونه چې نن ورځ موجوده نه موجوده، او د نشي توکو د کار او د قاچاق او د کاروبار تر ټولو د اوج نقطه و. او اوس اساسي حل لار څه ده؟ اساسي حل لار دا ده چې په کلو باندې کې په زندانونو کې تاسو پښتنه وکړي چې پر نشي توک باندې کوم کسان نیول سوي دي، اکثریت په یو چاریاک او دوه چاریاک یو کیلو او دوه کیلو باندې نیول سوي دي. یعنی هغه د نشي توکو کاروباریان چې ډیر پیسې لري، زور لري، قوت لري، او ټوپک لري، اړیکې لري، د مافیایي کړیو ډیر مهم غړي دي، هغه څوک نس نیولې او یا کني ولسوی ډیر جری لسوی د وکیل صاحب شي اشاره ورته وکړه. اوس اړتیا دلته دا ده چې تر ټولو لومړی په کلیو باندې کې چې کوم کسان تریا کوي هغه ته اساسي او بنسټیز بدیل ورکول شي. هیڅ یو ځوان به تاسو په کلیو کې ونه ویني کته د تلشتر لږه د ډوډۍ په اندازه باندې ماش پیدا شي د جنگ نه کوي. دوهمه خبره دا ده کچیرته کروندګر ته د تنشی توکو بدیل ورکول سي هغه نشي توکي نه کوي، ځکه مشتاسو ویل چې ګټه بهرنیان. بل اساسي خبره دلته دا ده چې زموږ تاسو په کلیو باندې کې چې مسجد ته یو ګروپ پرشنا ورنه کول سي، لشت لږ یو مړی جوړي ورنه کول سي، هغه خلک مجبور مکلف دي چې نشي توکي وکړي او تریا کوي او پزوري کوي. او بیا چې په هلمند کې کوم لانجه وس روانه ده، اکثریت خلک چې د طالبانو خوا ته زور وي، یو دلیل دا ده چې وایي زه تریا کوم یو اندازه پیسې لاس راوړم. نو ارتیا دلته دا ده چې افغان حکومت هغه پیسې چې د نړیوالې ټولنې راځي په برجسته توګه په شمه دیویت او د اساسي او بنسټیز سیستم لپاره مصرف کړي، او په قطعیانه توګه لکه طالبانو چې تریاک بند کړه همدغه ځای نه کوي. کور مودان چې راغله په موضوع مر سره باس کړه. ګرانو دونکو، تاسو ډیر مننه چې تر دې معلومات سره وي. تر بیا مو الله عمل شه.